زچ ورته راغلم د ټول کلی ورته مخه شو زچ ورته راغلم د ټول کلی ورته مخه شو زړه خود حمزه وړو کې کور چې اوس کلی شو. السلام علیکم کې درمنو شه انشاء فریدی يم. دا وخت ز د حمزه بابا مزار کې موجوده يم. تاسو مونږ ورستو کتلی شو د مزار شریف موجوده مو سره مرګره غنه د غزوی حواله سره د وفات په بوره کې معلومات کوو چې دا په کم تاریخ وفات شوی او دلته څومره خلک رسیو کوم کوم زوینه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بابا په 1907 کې پیدا شوی او د جمعې ورځ وا او تقریبا روزه وا او 1994 کې وفات شو. د کوم کوم سیمو نه خلک دلته راځي او د مزار لسی تقریبا مخکې ورځ کې کوارټ نه خلک راغلي او د بیلابیل ځایونو نه خلک راځي او د حمزه بابا مزار ننداره کوي. دا راته وایي چې د حمزه بابا شعر غزل دی ته یود دی. حمزه بابا یې چې ګله بې پت لکه د پرخې نه یم چې بدن مرد پلوشو سره ځم او وایي اغیار چې د دوزخ ژبه ده زه به جنت ته د پښتو سره ځم او د کم نظرو څه ګیله ده په کار ستوري د لرې نه واړه ښکاري او حمزه په سترګو یې تلیخ کوله وه څوک چې ګلشن ته د نجف تلی دي. مهرباني. بل دا ورته وایي چې ته ریګولر دلته څه کوې دلته استوګنه کوې؟ نه بس مونږ دلته دی خو دکان دی د بابا په اولاد کې راځو او دلته یو ریګولر راځو. د شپې ټایم کې دلته څوک وي؟ د شپې ټایم کې دلته خاصدار وي. او د حمزه بابا مزار کې مونږ موجوده یو لایبرری هم دته ښیو چې کومه د کتابونو لایبرری ده هغې له ورڅو څو دا د حمزه بابا چې کوم مزار دی د هغه لایبرری ده په دا کې د حمزه بابا چې کوم لیکلي شوي کتابونه دي هغه هم موجوده دي د هغې سره سره نور هم د پښتو په تاریخ باندې چې کوم لیکلي شوي کتابونه دي هغه هم موجوده دي. نو چې کوم یو څو جلکې ته مونږ خوایو چې کوم کتابونه دلته موجوده دي هغه کسو مارې یون کتاب دی او بهیر سپرلی پاینه کې د حمزه شینواري کلیات او سپیزلې ویناوې او داسې نور ډېر هم دي کوم چې ناچاپ دي. درمنو دا وخت مونږ سره یو ملګری موجوده دی هغه هم ویزیټ کړی دی غله روغله د حمزه بابا ژوند کې د هغه چې کومه شاعري ده هغې حوالې سره څه معلومات درسره کوي هغه مونږ کتونکو سره شي جی مونږ خو بس د حمزه بابا غزل لحاظ سره د حمزه بابا خدمات چې کوم پښتو ادب سره دي د هغې سټوډنټان یو او د هغې لحاظ سره راغلي یو د هغوی تصنیفات کتلو له د هغوی بکس په خپل لاسونو کتلو له دغله نو د حمزه بابا ټولو نه غټ چې کوم کنټریبیوشن دی پښتو ادب کې هغه د غزل دا چې کوم موجوده شیپ دی دا د حمزه بابا کنټریبیوشن دی پښتو کې. پښتو کې د پښتو صنف کو تاسو وګورئ د پښتو شاعري کو تاسو وګورئ هغې کې تاسو ته نظم پرومیننت ملاویږي خو غزل چې کوم دا شیپ ورکړی شوی دی دا زموږ حمزه بابا ورکړی دی نو د حمزه بابا دا ډېر غټ کنټریبیوشن دی پښتو کې. بل لکه دا ده چې نن سبا که تاسو وګورئ نن سبا غزل او په تېر شوي وخت کې چې کوم خلکو غزلې وي لکه حمزه بابا شو داسې نور چې کوم نوموړي شاعران دي هغې کې څومره فرق دی لکه نن سبا ګورو دا سوشل میډیا کې دومره وایرل شي او خلک یې خوښۍ هم نو څومره فرق دی؟ نه د حمزه بابا غزل کې تاسو ته به تصوف هم ملاویږي د هغې کې به تاسو ته رومانیت ملاویږي او هغې کې به تاسو ته خوږه ژبه ملاویږي. نن سبا کمرشلیزم ډیر شوی دی نن سبا لیکل کیږي د کمرشل پرپسز دپاره نو حمزه بابا چې دی هغه مونږ نشو کمپیر کولی نننی شاعرانو سره یا نننی کمرشل شاعران چې کوم دی هغوی سره مونږ هغه نشو کمپیر کولی. مرګری دی سره هم خبرې کوو جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خپل تعارف جی صدیق احمد ایڈوکیٹ پشاور ہائی کورٹ کی وکالت کو او راغلی وی حمزه بابا مزار ته ویزیټ کو نو ټول مل لوست دی د پښتو ادب کې یو ډیر غټ مقام لري ډیر سمست دی کړی دی دغه د فلسفې نه دغه د سوچ نه ډیر زیات متاثر شوی نو نن راغلی وی ویزیټ مو چې لګو ګورو او لګو تاسو څنګه حمزه بابا د ژوند متاثر
حمزه بابا په خپل شاعرۍ کې یو سوچ لري، یو فلسفه لري او یو ډېر غټ مقام دی. نو ظاهر خبره ده به حیثیت طالب علم او به حیثیت پښتون نو یو غټ مقام لري. نو چې چا هم لوسته دی نو هغه بغیر د متاثر کېدو نه دی پاتې شوی.